یو سلو دولسم سورت دی دیرسم سپاری سورت الاخلاص. سورت الاخلاص مکیتن سورت اخلاص مکی سورت ده او پا دی که چلور آیاتونا او یور کود. دی سورت الاخلاص تلاوت پکتو ترجمه و تفسیر دی کشاف القرآن. بسم الله الرحمن الرحیم. دی خدای په نامو شروع کوم چې ډیر بخون کوي بیا بیا مهربان. دی سورۃ الاخلاص تلاوت. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. دي سورة الإخلاص پښتو ترجمة. قل هو الله أحد. إعلان وكا چه اے اعلان وکړه چې الله په خپل کمال ذات او صفت کې یو. یو ځل مشرکانو حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته وویلې چې موږ ته د خپل خدای صفت او نسب بیان کړه. په دې باندې دا سورت نازل شو. قل هو الله احد. اعلان وکړه چې الله په خپل کمال ذات او صفت کې یو. اعلان وکړه چې الله په خپل کمال ذات او صفت کې یو. الله الصمد. الله بے پروا. الله بے پروا. الله الصمد. الله بے پروا. لم يلد ولم يولد. نه د هغه نه څوک زیږېدلي دي او نه هغه د چا نه پیدا شوی. نه د هغه نه څوک زیږېدلي دي او نه هغه د چا نه پیدا شوی. ولم يكن له كفوا احد. او هیڅ څوک د هغه سیال نه ده. او هیڅ څوک د هغه سیال نه ده. د سورۃ اخلاص د څلورم آیت تفسیر د کشاف القرآن. د توحید منکران ډیر قسمه دي. د توحید منکران ډیر قسمه دي. څوک د سره خدای موجود نه دی. څوک یې موجود ګڼي خو د صفاتو نه یې انکار دی. او څوک یې صفات هم مني خو عبادت کې ورله شریکان پیدا کوي. په قل هو الله احد کې د دې ټولو فرقو تردید وسو. څوک داسې دي چې په امداد غوښتلو کې ورله ملګري ګوري. په الله
Ve Allahu Samad ki diyor o ihyal galat karak rays. Çok daha ki uvetçi Huda ile yezamın luna payda kral. Ve lan yelid ve lan yulad. Sara diyor o cevap olsun. Çabu varla diyazdan vahramın gündisyal payda kavu. Ve ahiri ayet ki diyoğuyu de haberine inkar olsun. Av halis İslami tevhid padiri kaista tarike sara sargan kılaysın.